حرما أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم وأنتم حرام تطبع حرام كي فبما نقضهم ما مصدر بنقضهم ميثاقهم التي كتب الله وما جعل الله مقرر كري تبوء تحمل فتاب بارشي دما گناه حابيل قابيل دوي قال غير من فسر قد ما تقدمنا الإغراء وأغرينا بينهم العداوة تسليت بالمسلط كول تاتو برنگ يختكو او دائرة دولة قدس زماني اجورنا مراد مهور دي آتو اتموهن اجورهن مهورهن مسلو گتو فنمنسور ربي مخفصة مجاعة قال سفيان ما في القرآن آية أشد علي من لستم عبد الذين بيستغفر ما جنشتا لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم وديتولوا عمل قرآن الجراندي ظاهر کی معنی وما أنزل من ربكم من أحياها لیکن من جواب توقع کہ تقيموا التوراة والإنجيل من دمانا کو چا عمل پکے مراد دا کہ کم احکام دا توراة او دا انجیل زمن پا شرع کراغ من غیر نکیرے او یا پا عقائدو کی عمل کول وذوق بخي الشواء من أحياها من حرم قتلها إلا بحق أحيا الناس منه جميعا ولزجرته أدع شواء شرعة ومن حاجة وسنة تدور يومان هذا مهيمن قرآن مهيمن دي أمين دي على كتاب قبل مشابهه داغي طول عقائد نقل كردي داغي مذاهب صحيحة قرآن نقل كل سوكي سيبيا منسوخ لل أو طبعا دي سكوتو شابهه بنتقل مولانا قال لي أبو جعفر أنه تقرأ أن الذين تقرنا على المقرأة من العالم ويجب ذلك وإنه من المعين رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد السيارة وإن الله أن يعرض على الإسلام وأشد على وجهه الله على ورسول المسلمين أصبر قوله فلم تجد ما ترشد حديث شابه فإنه تعمد الآمين عندنا أفضل من واحد أو قد كولها أو لامستم النساء أو لا ما لم تمسوهن مراد تدورنا جمادا شبا نور القرآن الحكيم وقد أفضى بعضكم بعضا بس كده تقولنا مراد جمادا هذا ممكن الموافقة هذا ممكن أنت لامستم مراد جمادا استوى دي بيننا لمس باليد في مراد لمس باليد دخلوا نواقل ودوزونا دي كده كده ما هنا لامستم دبا مقا علينا دي او دا کنایه د جمع د پرېما بخاری مست اندال جمع شابه قرینه به کنا مخکې حدث اصغر ذکر لا مستم حدث اکبر د دوه لپاره تیمم شابه دا بنو مسترق والا چې امیر لوخي وايي دې شابه فقال لا ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس على ما يحدث معهم معا او دا ګذرو نفسي طرف په مشکل کې وره ها التحل وحكاية أبي بكر ها تشكي بزربرا كورا ديك تريب حركات كبير زي الزرها ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر ما قال الله تعالى فليوم فقال ابن حجر مالك يقول يا أبي بكر يا آل أبي بكر ها قال سبحان الله عليكم عليه فإذا يعيش ذكر ما كذا وإن كان أحد يعيش سلام على أحد الجوان فلا بد عمل أن عبد الرحمن لما تحدثه عن أبي عليه الصلاة والسلام قال فقد استلمت به سميت ببيضاء ها بس مدينة تقريبه ها فأنا النبي صلى الله عليه وسلم وأدرك أن أحده به سنة ما يلي كثر مبارك بغير زمان يوضوها لك ضربني ضربة شديدة فريتشي شبه بما مركز كذا أواق غزار شديد السقف لديه ها أو فقيدين نشون توجد وجود النبي عليه السلام نتراويس بشي ها درمان يعني ساتو وجد ذلك الله لا يسنى بالظام
او دی وی راوی وی ما د مقداد نه داسې شی الته مشاهدت ارمان کدا ما ویلی ونه صحابه شابه خوشاله شو غم دل شو ان يقتلوا تصير قتلوا او يصلبوا قتلوا في مال واحد كيف كده او ينفوا من الارض كيف صوتي يرول فوكي المحاربه لله الكفر به او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف كترف مال واحد نور الانوار وغيرها كده بيجي شابه دي ودي دا معنا کې وا ينفوا باندې عمل نه کې او د ارتداد د جیل کې بواچي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی نفذ ازمکه نه مطلب دا چې دې وطن نو شغله دې خپل رشتہ داران یو طرف ته شي نو دې دغه شي کنه څنګه بشي نو جیل کې واچو وته قامت کې احتمال د ارتداد شته کړي بار او شاله شابه دي ذکر حدیث قسمی وذکروا قسمه خو دې جندل تر شوی د حدیث یو ځکه مړی مند شو قاتل نه معلوم ها وقالوا وقد قالوا قد اقادت بها الخلفاء الخلفاء الراشدين هو په دې باندې قصاص غشته حالانکه موږ سوي نو ما د سبق کې ویلي مولا مسله را روانه ده چې په قسامت کې قصاص نشته زموږ په چې په کوم ځای چې د شک دی او د هغه کلی نه چې کوم ځای کې باندې مند شوی دی نو 500 کسانو بل قسمونه باوري هغه به څه قسم کوي چې ما نه قتلناه ولا نعلم له قاتلا کله قسم نه کول نو جیب کې واچو چې تاسو قسمونه کوي او چې قسمونه وکړل نو باس قصاص ثابت دي ورته دي په وجه ورته چې د هدر نشي دم د مسلمان نو د اوې کنا قصاص پښتا نو ما اتفاق کومه تعلق خلافه او دې رسول الله تحت عمر بن عبد العزيز او بما يا عبد الله بن زيد بن ابو خلافه نوم دي ما تقول تسأل قلت ما علمت ما تعلم لي ولا هل لقبتها في الاسلام الا رجل زنا بعد احسان او قتل نفسا بغير نفس وجه او حارب الله دې مناسبت آیت سره شو دې مرتد شو دې وجه کې فقد عن بصر حدثنا انس بكذا وكذا هذا اورينيو حديث ورته اورينيو قسمه ده قسمه چې قاتل نه معلومه چې قاتل معلوم دی ترشي ویلي حدیث قلت اياه ما تم حديث اذن دخل کړی قدم قوم على النبي صلى الله عليه وسلم اوريني ولا فكلموه خبري وتروا بالاسلام فقالوا قد استوحمنا هذا الامر فلزمكم موافق نشو فقال هذه نعم لنا تخرج وزي الصحراء تاسم بكي وزي فشل من البانها وابوالها وخرجوا فيها فشربوا نواب والبانها واصطحوا ومالوا على الراعي فقتلوه واتردوا النعم صارين تختول فتاخيرون شري خلقنا ابتاته ونشوى دا اعمال وقل قتلوا النفس وحاربوا الله ورسوله مرتدم شو وخوفوا رسول الله صلى وذا قسامنا فاكر دا مرتدين شو قاتلينه او مقتول معلوم چې څوک یې وجل دي فقال سبحان الله اغرق عم بسوي فاذا ما تهمت لګي چې سبحان الله ورته څه تاسو ته حدیث ما ته دغه څه ویل دي کې قصاص راغلی لیکن قصاص نه دي دا جزاء مرتدين دا جزاء محاربين دا قسم خلا قال يا اهل قال راجوي وقال يا اهل كذا دا قالوا چې ما تهمت لګي الناس يا سبحان الله تعجبك في واقع ده حديث ترى تهمت نو ذكر اعلان وكو اهل الشام انكم لن تزالوا بخير ما اخفي هذا فيكم كتاب قلابه لك موجودين فيجي يا مثل هذا شابتي فالبخاري والجماعه كتابوا به قال عن محمد بن سلام قال قال في جرير عن ابن عمرو رضي الله عنه على ذكر بي هو عمرو على الإيمان من سميع الرجال من الأنصار وتلقوا القصاص فقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل قصاص حكم يقال والجروح قصاص انس ابن نذر اذا انس ابن مالك ترو اغوي لا والله لا تقصر سنيتها لا تقصر مواعيها نه ده دي غریب خپل له یو خبر را لوي دي غاخم نه ماتيږي بچکی کی کله تقصر شنو بیا خو د پیغمبر د خبره رد شو رد نه کوي يا رسول الله وقاسم يا انس كتاب الله القصاص
نقوم راضي شو قبلوا الأرض يد قبلك نقول جاركم قسم قالوا خذي حامل تسعة فقال الرسول إن من عباد الله من لو أقسم على الله لا أبره شبتي فقال يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك بما حسن محمود يوسف ما حسن في الجلال فإذا إن شاء الله مسلم عائشة رضي الله عنها قال من حمد الله محمد صلى الله عليه وسلم فلا شيء ما أنزل عليه والله يقول يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك الآية فقال يا أيها الرسول مناسبة بذلك كوكنا إذا كان قوان دي بخوخا وتاسو کوشش کوي چې په باندې ټول خامخاله شي دا ډول د عمر تاخير کو سبحان الله نو په باندې ته به ټیم کو نو به مونږه شیخ ته سبب وایو نه به په باندې ولس لمنه کې کار ال دې په باندې ته کو دلته به شو کو او باندې شیخ ته ویل غوښنه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا الکه هغه پیسې برابر شوي چې ته پاتې شته تاسو کې کم مرګرو چنده کړي پاتې شته څوک دي هغه نن جمع کړئ پس نن جمع کې چې کم پاتې وي چې سبا بیا دا لیست تاسو ته واوروم او بیا ان شاء الله ورځې مدرسې سره جمع که یو کس د چندې پیسې مهتمم ډول نه کړو په خپله موخه د مدرسې ضروريات ورته معلوم وي د مدرسې کار کې نه دا په خپل خو هم استعمال دا مونږ راوړه سپیشل دعا کې دې الله دې ولا بیماری شي الله دې چې نو دعا کوي ټول